دغه د کمربند په سیمه کې غل دی چې مجاهدین د خواسه ګیر سو، او دغه ساحه د مینار چوک دی. ګوره د کمربند سیمه ده چې ظالمانو بیا په غلا شروع کړې ده. دا څه وخت غلا کړې؟ مجاهدینو څه وخت ګیر کړې؟ پرون مازګر یې ګیر کړې؟ دا څه شی دی چې تا غلا کړی دی؟ دا څه دی؟ یا بوتلان دی او دغه شاهد نه دی. په تاسو ډیر خوشاله چې راغلی یاست. نه دا له شی مور کې کړی دی په والله بالله که غوا درته هم نه شی مور ورو کې کړی دی. چې زمر فراتک باندې خوشاله یاست د غلا ولیکه؟ نو خو د خپل د وښه کوم ځای دی غلا کړه؟ دا د کال سمول څنګه دی غلا کول؟ ته دانه بل راواخله. دا چې راځه مولسه مو تر بیا دې څنګه ګونی ته راشل ته ورواشو؟ ته ګونی خالی کړلته؟ غلط خالی کړه، ټوله ګونی خالی کړه. دا ظالم ته وګورئ، د مسلمانانو د دکان څخه یې دا شیان غلا کړي دي. دغه دکان څخه یې غلا کړي دي. دا د مینار چوک دی چې مجاهدین د خوا څخه پرون ګیر سو. اوس یې بیرته هغه دکان په پیدا کوي. اوس یې د هغه دکاندار شیان راوړه بیرته دکان ته. دی به په خپله سزا ورسېږي.